السلام علیکم ملګرو، امید کوم در به چې ښه به یې، روغ جوړ به یې. درې څلور منټه ویډیو در سره شیر کوم. داسې ویډیو بیا نه شیر کیږي چې کله انجن په ماشین کې فیټي. دا د ډوزر انجن دی، شنتوی SD22، او د پمپونو په باره کې به ویډیو جوړو چې د کې پمپونه سو لګیدلی. مین هایډرالیک پمپ دا یو دی چې کوم بلیډ ښکته بره کوي، د باندې صرف د بلیډ فنکشن دی، دی کې رستو ریپر پکې نشته. او بل پمپ دی په ده کې دا یو دی، صرف او صرف د ټرانسمیشن ګیرونه چینج کوي، را چینج کوي، ګیرونه لګوي. او یو بل پمپ چې دی دریم پمپ هغه دا دی، د دې پمپ کار دی د شټیرنګ او د بریک د منډې، دا دوه فنکشنې دي. څلورم پمپ په دې کانویټر کې لاندې لګېدلی دی، او دا پمپ یې د کانویټر دپاره، دا د کانویټر پمپ دی، او دا لاندې د کانویټر فلټر دی. کله چې دا ماشین کې فیټي نو داسې ویډیو بیا نشي جوړېدی. په دې وجه مونږ وایو چې دا لږ غوندې ویډیو جوړه کړو چې د انجن حالات سیټي. انجن ښه ښکلی خپل زور لګوي، ښه صحیح چلیږي، او بیا هم ماشین زور نه لګوي، ماشین زور نه کوي، کار نه کوي صحیح. نو ملګرو د کانویټر دا پمپ چک کول پکار دی، د پمپ نه مخکې فلټر چک کول پکار دی چې فلټر نه چوک شوی، چې نور ماشین انجن ټیکي او ماشین زور نه لګی، کار نه کوي صحیح. دا پمپ چې خراب شي کانویټر بیا کار نه کوي، یا دې کمزور شي کانویټر صحیح زور نه لګی. نور به وګورو چې په دې انجن کې اوس هر یو شی اوپن دی. دا د ډیزل پمپ شو، باقی ډیزل چې انجن ته پوره شي انجکټرو ته واپسۍ کې راځي، نو دا د واپسۍ وال دی. دا د واټر باډي شو، او د ټایمنګ ټول ټایمنګ سیټنګ د ټیپیټو او د انجکټرو په دې پولی هغه طرف ته لیکلی شوی دی ABC. دا ملګرو اویل کولر دی، انجن اویل کولر، او دا ټرانسمیشن کولر دی. دا دوه پیپونه ټرانسمیشن اویل دي، او دا دوه پیپونه د اوبو.